سلامونه شپه په خیر خبرونه ته راغلاست په یو کال کې د افغانستان امنیتي وضعیت څه ډول یو وضعیت و افغانستان په دغه یو کال کې څه تیر کړل د امنیتي اړخ څخه د کورنیو چارو وزارت وایي چې پیښې په دغه وخت کې راکمې شوې وې همدارنګه انسان تښتوونکي نیولي قاچاقبران نیولي او همدارنګه د امنیت کسان چې هغه پیښې د امنیتي پیښې چې ترسره کړل هغه کسان هم نیول شوي دي او افغانستان اوس مهال یو امن هیواد باندې بدل شوی هیواد دی خود دلته د خلکو سره اندېښنې هم شتون لري دا چې په افغانستان په مذهبي ځایونو کې چې کله پیښې کیږي د خلکو سره د جنایي جرمونو مسئله رامطرح کیږي د خلکو نه د تلیفونونو د تښتونې مسئله رامطرح کیږي له خلکو څخه د موټرو د تښتونې مسئله رامطرح کیږي دا څه دي چې په دغه یو کال کې افغانستان کې ترسره شوي دي اما د کورنیو چارو وزارت وایي چې دا له دې سره دا نه ردی دا هغه پیښې دي چې په ټول نړۍ کې رامنځته کیږي یوازې افغانستان نه خو افغانستان کې جنگ شتون نه لري او امنیت په افغانستان کې حاکم شوی دی یوازې په کابل په ټولو ولایتونو کې امنیت حاکم دی په دې وارد باندې بس کوم بس کې راسره قدرمن میلمانه دي د خبرونو په لومړي پړاو کې راسره د سکایپ له لارې اختر محمد راسخ او همدارنګه اسدالله ندیم راسره دي میلمانو ډېره مننه چې وخت مو راکړل کور مودان راسخ صاحب بس له تاسو پیلوم ستاسو په اند اول امنیت که تعریف شي امنیت ته تاسو د یو پوځي شنو په توګه باندې څه ډول تعریف ورکوئ بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ګران قدر تاسو او تاسو د میز محترم ګران قدر میلما او د ټلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم علیکم السلام زه ویلای سم په نیمه پیړۍ کې لمړی ځل د چې د 1950 کال نه راکچیر را شروع کو تر دغه نه پورې دغه د طالبانو په دغه درې کلنه دوره کې د افغانستان په څلور دېرشو ولایاتو کې امنیت تامین شوی دی د یو فرمان تر چتر لاندې د دوی حکم تطبیقیږي او د مخدره توکو د قاچاقمرانو او کرخ او جنایي جرمونو د انجامولو چې د فخر او د بیچارګۍ له ادرسه هم دا کیږي د ده په وړاندې د طالبانو د مبارزاتو ګامونه ګړندي دي او دا د تایید وړ او د ستاینې وړ بولم فکر کوم چې د سردار محمد داود خان د جمهوریت را په دخوا دوی هغه خلک ول چې وسو کولای د دوی دغه مبارزه او کړنه و چې افغانستان جغرافیایي دی واقعا د امن تر جغرافیا تر چتر لاندې راوستې ده خو زمونږ ګاونډي ملکونه او بالخصوص هغه ګاونډي چې په افغانستان کې نیمه پیړۍ دلته سرمایه ګذاري کړې ده دلته جاسوسي پروګرامونه یې تطبیق کړي دي دلته خپل پلویان او خپل جاسوسان لري او د دغه ګاونډي ملکونو د استخباراتو کړنه ده چې دوی نه غواړي چې افغانستان د امن په کور باندې بدله شي نه غواړي چې افغانان په دغه جغرافیا کې چې موږ سره دوی پراته دي اقلا افغانان هم د امن او د سعادت او خوشبختۍ او د ښه ژوندانه په لور روان شي او افغانستان د نړۍ د کور په امن او په زمین کې دلته د توریستي دولتپل چې د دوی له ادرسه جوړه شوې وه د هغه نه پاک او افغانستان خلک ولس په دې خپل کور کې یو آرامه سا او نړۍ ته هم ګاونډیانو ته هم یو ښه ګاونډیتوب او د امن د ګاونډۍ له ادرسه اقلا راکړه ورکړه او په معاملې مخته یوسي خو زمون ګاونډي ملکونه نه غواړي ولې پوهیږي چې افغانستان د ځمکې لاندې هم زیرمې پرتې دي او د ځمکې په سر باندې باغونه مو زراعت مو هر څه مو هغه دونه اوبه لرو چې موږ په ډېر کم وخت کې کولی شو افغانستان خودکفا کړو د اقتصاد او د ښه ژوندانه روان تاسو په اند په دغه یو کال کې امنیت د افغانانو لپاره څه ډول یو فضا درلوده ګوره زه خو بیا وایم چې امنیت د خدای له خوا نه موږ دغه دغه چیغې او نارې وهلې چې لاسونه پورته کوي چې پروردګاره موږ امن غواړو او د امن په راوستلو کې په امن کې ترقي ده په امن کې ورورولي ده په امن کې سعادت او خوشبختي ده په امن کې د انسان ټول هغه ارمانونه چې لري انسان کولی شي چې د خپل د خدماتو له ادرسه خپل ولس ته خپل ملت ته خپل کورنۍ ته مخته کړي تر څو چې امنیت نه وي تاسو وګورئ چې که امنیت موجوده نه وي هیڅ نوی پروګرام په جامعه کې په منطقه کې په ملک کې تطبیقېدای نه شي نو زه بیا وایم که چیرې طالبان واقعا څنګه چې په امنیتي چارو کې یا په امنیتي سیستم کې دوی واقعا بریالي دي او دلته د ولس همکاري دوی سره ده که چیرې د سیاست په ډګر کې او د ښه دولتدارۍ په جوړولو کې هم د
دغه سلاست راوړنه دوی لرلې وای اوس افغانستان په سیاسي انزوا کې نه وای او په زمین کې د اخوال چې دمو په وسم د داعش او د مقاومت او د نور دغه شعارونه مختکیږي او دا ډلې ټپېږي که چا سره کړی امدا راسخسب ادبي احکام دي پاره دي راسخسب امدا مسأله چې تاسو ورته اشاره وکړه پر همدغه مسأله کې تمرکز وکړو دلته د داعش د پیکم خبرې کیږي او داعش وای کله چې په افغانستان کې کله ناکله پیښې وشي بیا داعش مسؤلیت اخلي له دې سره چې سرپرست حکومت په کراتو باندې ویلي چې داعش په افغانستان کې له منځه تللی او هیڅ امن ځاله هم نه لري اما دغه پیښې چې ترسره کیږي د خلکو امنیت ته زیان رسوي فکر کوي دغه پیښې څه ډول ترتیبیږي څه ډول تر کابله پلازمینه رارسیږي څه ډول تر ولایتونو پورې رارسول کیږي چې امنیت اخلالوي ګورې بیا هم زه وایم چې افغانستان کې نیمه پېړۍ جګړه تېره شوې ده دا ټولو ته معلومه ده او د افغانستان په ټول ګوټ ګوټ کې انفلاقي موادونه یا د بم جوړولو هغه فرمولونه د ډېرو دغه د جهاد په دوره کې چې دا خلک جهاد کړی ده او د جهاد نارې وهي دغه د افغانه او هشتانه ډلې ټپلې دا خلک په دغه سیستم باندې او په دې جوړولو باندې ښه پوهېږي او د دغه انتقال او د انفجار کې دوی ډیر برلاسي دي او برلاسي ول نو زه ویلای سم زمونږ دغه گاونډي ملکونه چې ما مخکې عرض وکړ چې دلته په داخل دي د افغانستان کې دوی وسم خپل پلویان لري خپل جاسوسان لري دا وسم دوی اغوی ماشونه دوی ته ورکوي پیسې ورکوي او دا حسوي چې د طالبانو په وړاندې یعنی د افغانستان د ولس د نامنۍ په خاطر دوی لاس په کار شي تر څو پورې افغانستان د امن په لور روان نشي تر څو را سخسب خو د تمویل او د تجهیز بحث را مطرح کیږي څنګه تمویل کیږي څه ډول تجهیز سمبالښت دی تر دغه ځای را رسېدل یې بیا یو مذهبي ځای ته تلل یا د خلکو ګڼې ګوڼې ته تلل یا په موټر پسې یو ماین تړل څه ډول کیږي څنګه را رسېږي تر دغه حالاته پورې دوی ګورې د جمهوریت په وخت کې حتی د وکلانو او د وزیرانو او د قومندانانو په موټرو کې په زرې موټرو کې همدغه ډلې ټپلې چې د جهاد او د نور نارې کولې دوی انتقالېدل دوی تر کابله رسېدل دوی تر ولایاتو رسېدل حتی تاسو ولیدئ چې انتحاریان به انتقالېدی نو په هر صورت سره حتی د رباني وژنه تاسو ولیدئ په وزیر اکبر خان کې دغسې دوی دغسې نفوس لري په مختلفو ډلو ټپلو کې په دې طالبانو کې دوی فکر کوم چې خپل نفوس لري استخباراتي کړۍ یې خپل لاسونه لري نو دوی کولی شي چې په ډېر امن او په مطابق د هغه خپل پروګرام سره دغه خپل هغه داعش ته اکمالات داعش تر ځایه رسول او دغه عمل انجامول دا د استخباراتي کړیو هغه اساسي پلانونو نه دي چې په یوه جامعه کې په یوه منطقه کې په یوه ولس کې په یوه دولت کې دوی د خپل د اهدافو لپاره دغه فرمول استعمالوي او دغه فرمول له ادرسه د خپل د غوښتنې لپاره فشارونه واردوي او د امن د ناامنۍ ته بدلول د دغه ادرس نه دوی کواخونه ورکول دي نو زه ویلی سم داعش اصلا پاکستان جوړه کړې ده د پاکستان استخباراتو جوړه کړې ده دا د پاکستان د استخباراتو پدیده ده چې د دغه طالبانو د ځپلو او د طالبانو باندې د فشار راوړلو له ادرسه دغه غواړي چې په دغه داعش باندې اوس هم لاپیګري په نړیوال بیس کې ورته کوي تر څو د نړیوالو نه پیسې واخلي چې موږ داعش ځپو او د داعش په وړاندې موږ جنګیږو مګر دا څه نه ده دا دوی دي چې دغه داعش جوړه کړې ده په دې منطقه کې داعش اصلا د افغانانو د کلتور د فرهنګ د دین او د مذهب سره په ټکر کې دی دا داعش هلته رشد نشي کولای افغانان خپله د داعش ته ځای نشي ورکولای او همکاري ورسره نشي کولای نو څوک چې د سره همکاري کوي هغه خپله د آی اس آی او د دغه منطقې او د دغه استخباراتو غړي دي چې د داعش لپاره دوی لاپیګري او کومکونه کوي کورونه ندیم صاحب شما را به بحث خوش آمدید میگم به باور شما افغانستان در حال حاضر چگونه یک امنیت تجربه میکنه حکومت سرپرست افغانستان میگه که امنیت در افغانستان تامین است و مردم افغانستان میبینن که امنیت تامین است اما نگران حملات هم هستند حادثات هم رخ میده داعش همواره مسئولیت چنین حادثات به دوش میگیره همواره از تی تی پی نگرانی های توسط کشورها مطرح میشه تشکر خدمت جناب شما، جناب میهمان شما، بیننده های عزیز اوریون نیوز سلام عرض میکنم. مسئله امنیت مجموعه ای از بخش هاست، مجموعه ای از تدابیر است که در مجموع مرتبط است به امنیت.
یکی که مسئله امنیت است که در اونجا این کشور یا در منطقه جنگ نیست از طلا استفاده میشه و دیگه مسئله مسئولیت است و مسئله ثبات است. این سه پدیده با هم مرتبط است. اگر مسئله امنیت مطرح کنیم، در حکومت طالبان امنیت تا حدی نسبی در افغانستان برقرار شده، یعنی جنگ وجود نداره، مخالفان اینا دارن به صورت جبهه‌ای، تا هنوز وارد جنگ نشدن که ما از اونا به عنوان قدرت‌های جبهه‌ای یاد کنیم. البته بعضی حرکات اعمال انجام میدن علیه از اینا، ولی جنگ جبهه‌ای هنوز اونا ندارن. راه‌ها باز است، مطمئن است، هموطنان ما و شما میتونن که به صورت مطمئن رفت آمد کنن در شهرهای عمده، در خلیجات امنیت مطمئن است، تامین است، یعنی جنگ وجود ندارد. در این مسئله سوالی وجود ندارد. البته دلایلی وجود داره که بعضا نگه شما سوالی گذاشته باشید، ما بحث میکنیم چرا در افغانستان ایتو یک امنیت فورا تامین شد. یک چیز امیز که مسئله امنیت است، اما حملات هم یا حادثاتی وجود رخ میده در افغانستان. شما شاید خبر شده باشین چند پیش در کابل مخالفان به صورت جبهوی امنیت مختل کرده نمیتونن، یعنی در جنگ جبهوی با حکومت طالبان روبرو نیست. حوادث که بنام حوادث دهشت افغانی یا تروریستی یا میشه، اینا البته مجزاست. فعلا مخالفین طالبان عمدتا مثلا گروهی که به نام جبهه آزادی یاد میشه، جبهه مقاومت، اینا علیه طالبان فعالیت میکنن، مثلا علیه پست‌هایشان، علیه بعض افرادشان، علیه گزمه‌هایشان. اما داعش یک مسئله پیچیده است. اینا عمدتا مسئله مذهبی را سوار قرار میتن، افرادی که مربوط یا گروهی که مربوط به مذهب شیعه است اینا حمله میکنن. این در حقیقت مخل امنیت عمومی نیست، اما منعیس و رویدادهای تروریستی و دهشت افغانی یاد میشه که در این مورد هم در ایراسا تدابیر کافی باید گرفته شده که از اینا جلوگیری شود. تدابیر تنها در جنگ نمیشن، ممکن گروه های که علیه از اینا قرار داشته باشه که خواستار تعامل سیاسی با طالبان باشن، بهتر است که جنگ طفره برن و وارد گفتگوهای سیاسی شوند. من گمان نمی کنم که دو گروه داعش خواستار تعامل با طالبان باشه. این مسئله جداست. و دیگه مسئله مسئولیت است که بیشتر به اخشار، به افراد، به خانواده تعلق میگیره. ولی متاسفانه در افغانستان مسئولیت فردی، مسئولیت قشری وجود نداره. مثلا خانم ها نمیتونند که آزادانه به کار برند، یا کسی که مثلا هیچ وابسته به گروه سیاسی نیست، با تنظیم ها نیست، یا با سیاست‌مداران وابسته نیست، از طالبان انتخاب میکنه. اگر انتخاب کنه ممکن زیر فشار بیاد، بندی شود یا لتکوب شود. اینا متعلق به مسئولیت است، یا آزادانه رفت آمد کردن میتونند در بعضی مناطق. مسئله ثبات هنوز افغانستان قایم نیست. درست، به ثبات افغانستان برمیگردم ندیم صاحب. اگر اجازه بدین یک وقفه کوتاه میگیرم، دوباره برمیگردم در مورد ثبات افغانستان بحث میکنم. وقفه کوتاه. بیا هم کار اغلاس راسخ صاحب، تاسو په اند د امنیت د خوالی لپاره دا چې د خلکو ذهنونه، روح او روان ټول مسؤون ووسی، خلک هم وکولی شي همدا ډول چې په ازاد فضا کې د تګ او راتګ کوي دغه ته ادامه ورکړی شي، او څوک ترېنه دغه نننی نسبي امن وانخلي څه کول پکار دی؟ ګورې عزیزانو، زمونږ دغه سیاست مداران، دولت مداران، دغه موږ باندې تپل شوي رهبران، دغوی په دغه نیمه پیړۍ کې دغه ټکي ته متوجه نه ول، او دغه ټکی د احترام وړ ونه بولئ چې څنګه اوسو کولی د خپل ولسونه راټول کړو، څنګه اوسو کولی د خپل جغرافیا د ناامنۍ نه د امن په لور روان کړو، څنګه اوسو کولی د افغانستان ولس په نړیوال بیس کې بیرته دوباره د خپل د وطن دا د دعوت ورکو، تر څو د وطن په جوړولو کې، د نظام په جوړولو کې، د سیستم په جوړولو کې، پر د ښه اقتصاد رامنځته کولو، د ښه کاروبار او د ښه ژوندانه د پروګرامونو د عملي کولو لپاره دغه ولسونه د خپل ولس را یو ځای کړو، تر څو پورې موږ افغانان هم لکه د موږ ګاونډي ملکونو غوندې، لکه د نړۍ نور پرمختللي ملکونو غوندې، د ښه ژوندانه خاوندان شو، نور د پردو ټوپک په ځمکه پرېږدو، او د وطن د جوړولو لپاره قلم راپورته کړو. نو دا د یو مدبر
رهبری او مدبر دولت مدارانو پورې اړه لري چې کچیر واقعا طالبان د غوست دینجونو او د خويندو په وړاندې د کار او د تعلیم دروازې څنګه چې ولس ورته امیدونه لرو ده او افغانان امیدونه لري د نړۍ په کچه باندې چې افغانان غواړي چې خپل وطن کې رغونه راپیل شي، د وطن کې د ترقۍ او د پرمختګ کاروان جوړ شي، د نړۍ د ټکنالوژۍ سره ځان اقلا افغانان هم معیار کړي، تر څو پورې د دغه ټکنالوژۍ له ادرسه افغانستان کې هم داسې یو نظام او داسې یو دولت موجود چې افغانان نور د ګاونډیو په لمنه کې ونه ولویږي او د دوی د ښکار قرباني نه شي، د پردو د جاسوسیو او د پردو د اهدافو دپاره د دوی بچیان د دوی کور د دوی وطن ونه استعمال نه شي، نو د هغه دپاره بهترینه لاره د طالبانو دپاره دا وه چې ولویه جرګه دایره کړې وای ولس هغه استاذ ولسم بس تاسو ورته اشاره وکړه، د همسایګانو بس تاسو اشاره وکړه، ولې همسایګان د افغانستان نه غواړي افغانستان کې امن ووسی؟ له دې سره چې وایي په افغانستان کې امن د که پاکستان دی او که ایران دی، د دوی په ګټه باندې دی. بالکل، ګورئ افغانستان کې که چیرې امن راشي، اول زه یعنی که دا موږ افغانان خپل په منځ کې سره یو کور بچیان سو، دا وطن موږ خپل مور وګڼو، دا وطن خپل تاریخ او خپل هویت وګڼو، نو زه وایم تاسو ته چې تنها زموږ د اوبو په مدیریت کې د 100 میلیونه افغانانو دپاره موږ کور، ډوډۍ، ژوند، کالي، هر څه آماده کولی شو. یعنی تنها د اوبو په مدیریت زموږ 1400 اضافه معدنیات لرو. موږ په نننۍ ټکنالوژۍ سره که چیرې موږ د ټکنالوژۍ سره لاس یو کړو، زموږ یو معدن د عربو ټول تیل، نو وخت چې افغانان دونه ولري، نو زه بیا ویلی سم چې زه موږ کولی شو نه تنها 30 میلیونه انسانانو ته کار او د ژوندانه ښکلي انځورونه مخته کولی شو، بلکې موږ تر 200 میلیونه نفوس ته په دغه جغرافیا کې د دغه معدنیاتو د دغه اوبو له ادرسه موږ د ښکلي ژوندانه او د ښکلي پرمختګ لاره هم ورولی شو. زموږ ګاونډیان په دې پوهېږي که چیرې افغانان د جګړې نه ووځي او د خپل د وطن په جوړولو کې او دا یو متحد قام، متحد ملت ترې جوړ شي، دا د دنیا شپږم اقتصادي او نظامي قدرت باندې تبدیلېدای شي. په سیاسي ډګر کې موږ سنګر په تاریخ په صفو کې بیا کړی ده، که چیرې موږ په سیاسي سنګر کې دغه تاریخ وګټو او دغه سنګر وګټو چې موږ د دنیا سره هم لوبه سیاسي لوبه کې صحیح ولوبېږو، نو زه ویلی سم نور د پاکستان او د ایران استخبارات نشي کولی زموږ د دولتونو په سرنوشت باندې لوبې وکړي. دا دوی دي چې په دغه نیمه پېړۍ کې زموږ نظامونه ړنګ کړي دي، دا دوی دي چې زموږ د مهاجرت، زموږ د فقر او زموږ د بېچارګۍ نه سوء استفاده کړې ده، دا دوی دي چې زموږ اوبه په د نیمه پېړۍ دوی ته مفته روانه ده، د الحضرت ظاهرشاه د صدراعظم د پرېکړې سره سم تر دغه ننه پورې افغانانو ته دوی نه پیسې ورکړي، نه ایرانیان او نه پاکستانیان، او اوس تلاش کوي چې د همدغه ناخوالو د همدغه جګړو له ادرسه د واخان سیمه ونیسي، زموږ د کوریډور د اقتصادي د چین سره وران کړي، زموږ د هلمند اوبو باندې وایي زموږ د کونړ په اوبو باندې دوی حاکمان شي، دوی غواړي او ایرانیان غواړي چې د هلمند اوبه دوی ته مفتې لاړ شي او زموږ د معدنیاتو باندې دوی حاکمان شي. نو دغلته دغه د اقتصاد له ادرسه د افغانستان جغرافیا ډېره غني ده، د دغه غني ملک د سینې لاندې کولو دپاره دغه زموږ ګاونډي ملکونه خپل ګټې زموږ په ناخوالو کې او زموږ په ناامنۍ کې او زموږ په بدبختۍ کې لټوي. مننه ندیم صاحب. به باور شما ثبات افغانستان چقدر به کشورها مهم است؟ چون بحث داعش مطرح میشه که ثبات افغانستان صدمه میرسانه، اما بحثای وجود داره که داعش توسط کشورهای همسایه افغانستان که نزدیک به افغانستان هستند حمایت بشه. ثبات در مرحله اول به حالت نظام ارتباط میگیره، نه به داعش و گروه های دیگر. یعنی حالت نظام باید مطابق قوانین باشه، پایدار باشه، مورد قبول باشه، مشروع باشه. اما حکومت طالبان تا 3 سال که آمدن مشروعیت بین‌المللی ندارد، در داخل مشکل دارد. از این لحاظ این ثبات کاملا برقرار نشده. این ثبات در سیاست خارجی یا جذب کمک های خارجی، روابط خارجی، جلب کمک های خارجی، سرمایه‌گذاری خارجی بسیار مهم است و نقش اساسی دارد. لازم که در افغانستان یک حکومتی که اگر حکومت طالبان اگر خواسته باشه مشروعیت پیدا نکنه، در مورد تایید مردم از طریق انتخابات یا از طریق شرکت یا از طریق کلام شورا نشه،
نمیتونیم حکومت باثبات یاد کنیم. و همچنان اگر این حکومت به رسمیت شناخته نشود از طرف کشورها، کشورهای منطقه و جهان، نمیتونیم حکومت ثابت یاد کنیم. بنابراین ثبات از دید سیاسی از حالت نظام در حالت تزلزل. اما بس اگر بس امنیت بکنیم، به باور شما چرا کشورها همواره گروه های مخالف حاکمه که در نظام هستند حمایت میکنند؟ در حال حاضر بحث پاکستان ها تی تی پی را مطرح میکنه، تاجکستان مسئله داعش و روسیه نیز ابراز نظر بر ازی دارن که امنیت نگران امنیت افغانستان هستند. این مسئله مثلا بحث کردن با رسانه دیگه بسیار متضاد است، از این لحاظ که دید حکومت طالبان طور از یک گونه است، اما دید و نظر حکومت های همسایه منطقه به طور کاملا مخالف در مخالفت با موضع‌گیری اینا قرار دارد. حکومت طالبان، نماینده ایشان، سخنگوی ایشان در حقیقت انکار میکنند از موجودیت شبکه های تروریستی در افغانستان و داعش هم نابود شده حساب میکنند. اما حکومت های منطقه و همسایه پیوسته ادعا میکنند که در افغانستان شبکه های تروریستی وجود داره، فعالیت داره. ندیم صاحب، شما در افغانستان هستین و در افغانستان میگردین و امنیت هم میبینین که چگونه است؟ از دیدگاه شما آیا گروه های تروریستی در افغانستان هست؟ چون میبینین؟ قبلا عرض کردم امنیت تامین است در شهرها، در شهرهای بزرگ. ما منش یک تحلیلگر مستقل اگر کس یک گروه را یا حاکمه که پدیده را منفیش گفتم، عیبش را گفتم، هنرش هم میگم. همیان شما از کابل با بکس طلا حرکت کنید، طرف هر ولایت خواسته باشید، یعنی کاملا به اطمینان کامل میرسید در منزل خود، به هدف خود. به این مورد سوالی وجود نداره. مسئله مخالفان که هست وجود داره، اینا فعالیت جبهی رو که انوز کرده نمیتونند، یعنی آنقدر قوی نیستند که علیه طالبان در جبهه جنگ کنند. داعش چگونه است؟ فعالیت های داعش در افغانستان چگونه است اگر جبهی کنین شما من حیث یک نظامی؟ داعش فعالیتش بسیار زیاد، تقریبا هر کس از عینک خود میبینه. مثلا روسا رو ما در نظر بگیریم، اونا میگن که بیشتر از 10,000 داعش وجود داره مسلح در افغانستان. اگر امریکایی ها رو از دید از اونا بگیریم، میگن که 4,000 یا 6,000 داعش وجود داره. مثلا پاکستانی ها در این مورد اظهار نظر نمی کنند، چون متهم هستند که از داعش پشتیبانی می کنند. ولی ما دیدیم در افغانستان عمدتا داعش علیه یک مذهب خاص می جنگد، فعالیت می کنند، بخصوص اقوام شیعه مورد حمله قرار می گیرند، مراسمشان، معلومات تجمعشان، بعضی مراکزشان مورد حمله قرار می گیرند. از این نباید انکار کنیم که داعش وجود نداره، بعضا خود نشان می دهد که هست وجود داره. بنابراین حکومت نباید از این انکار کنه و برنامه خود اعلام کنه که در برابر داعش چه برنامه‌ای داره. که همواره گفتن که در برابر داعش استادگی میکنن و داعش از بین برده میگن، اما گفتارشان متضاد است. میگن که ما در برابر داعش مبارزه میکنیم، از طرف دیگر میگن که نابود شده، کار تمام شده است. این کار خوبی نیست، زینت عمره و تشویش میندازه. سخنگوهای محترم، مسئولین محترم حکومت طالبان فکر کنند در این مورد که همین مردم هم از خودشان از بعد در مورد ذهنیت و روانشناسی عامه هم فکر کنند. اگر هر روز یک اظهار نظر متناقض ارائه کنند، مردم ذهنیتشان تشویش و نگران میشن و فکرهای دیگری برشان پیدا بشه، بدن در مورد اظهار نظرشان مسئولانه کار کنند. تشکر خیلی زیاد مهمانان عزیز که فرصت گذاشتین. وقفه کوتاه. دوباره خوش آمدین. در این بخش برنامه عبدالمتین قانع سخنگوی وزارت امور داخله در استودیو با ما هستند. قانع صاحب بسیار زیاد تشکر که فرصت گذاشتین. امنیت افغانستان در یک سال چگونه بود؟ نخست از همه تحیات خیش را خدمت شما و بیننده محترمتان تقدیم می دارم. امیدوارم بخیر و عافیت باشین. تشکر. الحمدلله امنیتی که امروز در افغانستان تامین شده و برکت فضل پروردگار و تلاش شبانه روزی نیروهای امنیتی و شفقت و مدیریت خوبی رهبری مرسوم افغانستان و با همکاری ملت بانجابت افغانستان، الحمدلله در قسمت امنیت همه مردم شاهد هستند که الحمدلله امنیتی است که در چند دهه دواتر ما نظیرش را نداشتیم. یک امنیتی کاملا مثالی و بی‌نظیر است. امیدوار هستیم که از این فرصت‌های امنیتی که آمده افغان‌ها این نعمت خود عظیم را شکریه ادا کنند و بهترین فرصت استفاده کنند.
درست مردم افغانستان هم از امنیت چون پوشی نمیکنن، تاکید کردن همواره که امنیتی وجود دارن و شبانه مردم میتونن سفر بکنن. اما جرایم جنایی در پایتخت افغانستان، در کابل، در دیگر ولایت‌ها چیزی است که مردم را نگران ساختن و شما گفتن که 30% کاهش یافته. چگونه کاهش یافتن که تا هنوز مردم افغانستان نگران از جرایم جنایی است؟ ببینین، پدیده جرم یک پدیده اجتماعی است. از روز خلقت آدم تا امروز شاهد هستیم که جرم از هیچ جا می نیست که او جرم نباشه. شاید شما شاهد باشین که کشورهای امن‌ترین دنیا، مثلا کشورهای هم منطقه را شما شاهد هستین، کشورهای امن‌ترین دنیا را شاهد باشین، به هزارها جرایم واقع میشه. بعد از حکومت مرسوم افغانستان یک چیزی را که صادقانه خدمت ملت میخوایم عرض کنیم این بوده که اگر مقایسه به اداره قبلی شود به هزارها تفاوت می، یعنی ما سال گذشته که کدام مقایسه داشتیم 10,000 تفاوت آمده بود و این سال هم الحمدلله که به همه ملت آگاه ساختیم که الحمدلله به تلاش نیروهای امنیتی و خواستن نیروهای کشفی و جنایی پلیس که الحمدلله دستاوردهای خوبی داشتن، 30% نسبت به سال گذشته گراف پایین آمده. و علت دیگری از این که این دستاورد ما داریم این بوده که الحمدلله ما در گزارش کنفرانسی روزی گذشته، گزارش سال که بیان کردیم، گفتیم که نیروهای کشفی و جنایی وزارت امور داخله پلیس نسبت به سال گذشته 90.1% در قسمت کشفیاتشان الحمدلله پیشرفت کرده. که شما تاکید کردین که امنیت است و جرایم هم کاهش یافته، اما مردم افغانستان تا هنوز نگران از اوست که کسی در تلفن صحبت میکنه. اگر میانه به زبان مردم گپ بزنیم، تلفن صحبت میکنه، کسی می از تلفن شرط دوزی میکنه و او نگران امنیت خود است. وقت تلفن یک آدم یا استاد میشن در سر کوچه به مردم هم میگن که پول تبته، موبایل تبته و او را اگر نه تلت و کوب میکنه. فکر نمیکنن که این جرایم جنایی تا هنوز مردم نگران ساخته؟ من قبلا هم گفتم که هیچ جامعه نیست که جرایم جنایی به صفر رسیده باشه، ولی دستاوردهای خود را هم بیان کردیم که 30% کاهش یافته نسبت به سال گذشته و ضمناً کشفیات اداره پلیس و خاصتا پلیسی کشفی و جنایی الحمدلله در قسمتی که کشف میکنه جرایم را و گرفتاری میشه الحمدلله 90.1% تفاوت آمده. البته ما گفتم که در قسمت موضوع مبارزه با جرایم که یک موضوع مهم است، ما الحمدلله یک پلیسی بسیار مشخصی، پلیسی خوبی ساخته شده که همه ادارات ها سال گذشته نسبت به پلیسی و طبق طرز عمل ها عمل کردن. مثلا یکی از جمله مثلا نصب کامرای امنیتی بود که هم در قسمت تامین امنیت، هم در قسمت کاهش جرایم جنایی، هم در قسمت ازی که مجرمین به موقع گرفتار شوند و حتی اکثر بقایا است که پلیس کشفی کشف میکنه و قبل از وقوع یک حادثه یا یک جرم جلوگیری صورت میگیره. ما الحمدلله نصب کامرای امنیتی که آمار اخیری که چند ماه قبل ما به شما دادیم به رسانه های محترم در حدود 90,000 کامرای امنیتی فقط در مرکز بود که تا امروز شاید از بیش از 100,000 باشه. در ولایت هم روند آغاز شد و الحمدلله که یک تغییرات مثبت بود. پلیس الحمدلله خیلی مسلکی شده، روز به روز در قسمت جرایم تغییرات بسیار مثبت را میبینیم. یک نکته خوبی را که ما سال گذشته داشتیم، همین روند توزیع موتورسیکل ها به خاطر گزمه سیار. گزمه سیار چون مناطق کابل اکثر مناطقشون مناطق غیر پلان شده است، مثلا کوچه های تنگ است که موتورا کلان اونجا عبور کرده نمیتونیست، پلیس رنجر نمیتونیست رسیدگی به مجرمین بکنه. ولی بعد از اینکه ما ارزیابی کردیم که موتورسیکل در روان نقش خوبی را داره، تقریبا در حدود 660 موتورسیکل فقط در مرکز تا کنون توزیع شده که یک روند بسیار مثبت بوده و تغییرات بسیار مثبت در قسمت تلاشی یا گزمی سیار داشته و الحمدلله و همین روند ما توسعه دادیم برای اکنون در ولایت میبخشید، در ولایت درجه یک تقریبا در حدود 50 و دو هم 25 درجه دو، انشالله که هم یک تغییرات مثبت. و در عموم گفتم سال گذشته کدام گزارشی که داشتیم یک طرز عمل و پالیسی بسیار مشخص و خاصی در قسمت امر مبارزه با جرایم ما داشتیم که انشالله اطمینان میدم به همه شهروندا که با عمل شدن از او امیدوار هستم که کاهش جرایم جنایی انشالله با بسیار کم خواهد شد. قانی صاحب، یو مسئله چه خلق وایی در خلق روایت بکن بس باشی حقا داره چه در پولیس و منظم توب بانه هم بس کیگی. خلق وایی چه در کچه که چک پاینت ولار دی دو تن مجاهدین امنیتی سرتیری ولار دی هغو پا نظامی لباس کنی دی، خلق چنگ پوشی چه دا د دې لپاره ولاړ زما امنیت خوندي کړي. خلک ویر لدی د دې خلری چې کدای سي دا ولاړ د لپاره یو چلمات خمو موبایل واخلي، لمات خمه پیسې واخلي، لمات خمه هر څه واخلي. د دې لپاره هم څه تاسو پلان لرئ چې
منظم سی یونیفرم تر کومه کچه پر توزیع شي څه ډول باید تفکیک وسی د مجاهدینو او د همدار رقم هغه څوک چې ولر دي تر چې خلک لوټ کړي له خلکو څخه خرڅ واخلي وګورئ د امنیتي ځواکونو خاصتا د پولیسو ځواکونو ارتقا ظرفیت یعنی ارتقا ظرفیت لوړونی دغه مسلکی توپ دغه بنظم دسیپلین کېدل دغه زده کړی دې موضوع ډیر مهم موضوع دی چې د کورنیو چارو وزارت په لومړیتوب کې قرار لري او الحمدلله په دې کې ډیر لاسرونه هم د تعلیم او تربیه او د مسلکي سازی په برخه کې مونږ کوم کلنی گزارش ترلو دلته ټول امر یعنی په زرهاو تعداد مسولین په جنایي امنیتی سرحدي په ترافیکي په ټولو برخو کې الحمدلله تعلیمات زده کړې دي حتی د ماسترین نو خپل تر لیسانس ټول د هیواد دننه او د هیواد نه بهر څخه تقریبا ډیر شمیر مونږ ویل چې خارج هیواد اعظم شوی دي تعلیم لپاره دې موضوع ته مونږ ډیر ته اهمیت ورکړی دي او ډیر هم الحمدلله چې مونږ کوم کادرونه دي مسلکي ورجده کادرونه دي په اکاډمیک مراکزو کې زمونږ په مرکز ولایتو کې قطعاتو جزو تامونو کې ډیر په دې باندې توجه شوی دی الحمدلله کوم ارزونه چې موږ په دې اخیرو کې درلود یا کوم سفر چې جناب د کورنیو چارو سرپرست وزیر حلیف صاحب سراجدین حقانی حفظه الله په ولایتو کې درلود دغه و ارزول چې پولیس هم مسلکي شوی دی کنه دی سوی آیا د محلي حکومت ولې دی ولس سره کوم چلند کوي آیا ولس رضایت لري کنه لري شکایت سومره دي ځینې مشکلات هم بلا شک چې دا باید حقیقت وایو چې خلیفہ صاحب ځان سره نوٹ کړی وو او امر یې ورکړی دی چې باید جدي هغه وشي هغه ته رسیدنه وشي البته دا عمومي گزارش مونږ ته رسیدلې دي د ولس ډیر همکاري دي وجه دا ده چې پولیس مسلکي شوی دي پولیس با یونیفورم دي با نظم دي یو مشکل چې د یونیفورم عدم اکمال شوی و تقریبا 90% پولیس تقریبا تعداد کې دي شي 250,000 تر رسیدي 90% پولیس ته مونږ تیر کال اکمال کړی دي البته 10% پاتې وو هغه مشکل دا و چې کوم قرارداد کوم شرکتونو مو سره کړی وو هغه یې تخته وکړل په کوم میعاد چې دوی باید مونږ ته تیار کړی وو ونه رسید اما آینده کال کې دا کار بنه کی هغه شرکتونو مجاسه سوې هم دي په دې وجه نه او بل چقدر نیروهای امنیت تامین میکنه در حال حاضر د کورنیو چارو وزارت په چوکاټ کې تقریبا 250 په حدود کې زره کسان دي یو خبره چې را نه هیر نشي د یونیفورم موضوع خاين ولس ډیر مهم دي ولس نن نیاز لري متوقع دي چې باید یو داسې پولیس په یونیفورم با نظم با دسیپلین د خدمت وړاندې کی چون کورنیو چارو وزارت یو مهم ستراتیژیک امنیتی اجرایی قوت هم درنګ خدماتي ادارې لري ځانته نو وس ټول پولیس مکلف دي چې باید یونیفورم ولري وس سکل چکم اکمال کیږي دنه بعد مون قوانین هم جوړ کړی طرز عمل هم جوړ کړی قوانین توشید پر ورغلی طرز عملونه او پالیسی مکمل د تطبیق ور دي او ټول اداره ټول پولیس خطاب په مرکز او ټول ولایتونو کې مکلف دي چې دغه طرز عملونه مطابقه او طرز عمل کې د مشخص شوی دي چې پولیس باید با یونیفورم وي کچیر یو نیم ځایونه کې ما هم لیدل شخصا چې ځینې ځایونه کې شته دي ما نوٹ کړی دي چې مونږ خپل د مسولیت لرو چې د چک پوینټونو څخه نظارت وکړو نو دغه نقطه مونږ مشران تم رسولې دي ځینې کسان چې په دې برخه کې تخته کوي نو هغه امنیتي داخلي یعنی کورنۍ امنیت زمونږ عمومي ریاست په وزارت داخله کې تقریبا په سلهاو تعداد هغه پولیس چې تخته کړی دي که هغه قانوني تخته وي د طرز عملونو نه خلاف کار کړی وي یونیفورم نه یې اغوستی ول سره بد چلند کړی وي چا سره ظلم زیاتی کړی وي په هر صورت کې اوس هیڅوک حق نه لري هر څوک تخته کیږي مجرم بلل کیږي او جلب کیږي محکمې نظامي دي الحمدلله زمونږ وزارت داخله جلب کوي آینده به ان شاء الله په دې موضوع کې ډېر توجه کیږي لنډه دمه بیا هم خراغ لاس قانی صاحب دلته یو مسله چې تاسو به مینئ د داعش مسله یا د نورو ډلو مسله را مطرح کیږي چې کله ناکله د پلازمینې په ګډون په نورو ولایتونو کې هم پیښې کیږي او بیا مسؤلیت هم همدغه ډلې اخلي داعش په افغانستان کې څه ډول فعالیت ترسره کوي نن ورځ د عموم کې د امنیت په برخه کې باید تاسو ته یادونه وکړم چې نن افغانستان کې هغه امنیت تامین شوی دی چې په تیرو لسیزو کې نه و او دا الحمدلله چې د امنیتي ځواکونو په نستړی کېدونکو هلو ځلو چې شپه دي ورځ دي سختۍ دي اختر ورځې دي په هر حالت کې د ولس په خدمت کې د هغوی امنیت تامینوي هغوی مشکلات تامینوي هغوی ته اسانتیاوې برابروي هغوی د منافعو ساتنه کوي نو الحمدلله چې په دې برخه کې ډېر تغییرات مثبت راغلي دي او د افغانستان اسلامي امارات مشرتابه خاصتا ډېر توجه او پاملرنه په دې موضوع کړې دي تاسو ته معلومیږي چې تېر کال موږ الحمدلله دغه کورنیو چارو وزارت په مقر کې د ټولو والي صاحبانو دپاره
قماندان سیبان دپاره چی د کابینه ټول کابینه اکثر هلته حضور درلود. شخصا د افغانستان اسلامي امارت محترم زعیم علي قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله تشریف درلود. په دغه برخه کې ډیر توجه ورکړی و. ښه یو مثبت سیمینار و، هغه نه به تاسو شاهد وی چې په قندار کې شخصا شیخ صاحب حفظه الله د ټولو امنیتي ارګانونو مشرانو سره لیدلی و او د هغوی ټول مشکلات اورېدلی دي او اړوند سفارښتنه هم کړي دي. او په دې اخر کې تاسو هم شاهد وی چې د امنیتي ځواکونو ستاین غونډه هم وشو او په عموم کې یو ښه ارزونه وشو چې امنیت الحمدلله په افغانستان کې تامین شوی دی. دلته هیڅ ډلې ټپلې ګویا چې هیڅوک نشته چې د افغانستان په یو خاوره کې حاکمیت ولري. افغانستان خاوره څوک کوي؟ د افغانستان خاوره مسون شوی دی. هم دا ولسته مونږ ثابته کړی دی په عمل کې، هم نړیوالو ته او خاصا ګاونډي هیوادونو ته چې دلته نه داعش ته نه شر و فساد دی نه هم فتنهګر ډلې چپلې دي. طبعا تیر کال الحمدلله چې که تاسو وارزوئ د تیر کال په پرتله سږ کال ډیر یو مثبت تغییرات په امنیت کې و. البته ځینې واقعات و چې دښمن د دې خلانه څخه استفاده کوي. ما بار بار دا خبرې کړې دي چې افغانستان خپل اصالت ادا کړی دی. یو نیم هیوادونه چې زموږ ګاونډي هیوادونه دي بار بار غږ کوي چې فلان دی او فلان دی، یقین وکړئ که په سند او خبرې کوو راځي دوی دی په سند دی راشي خبرې وکړي چې داعش د کوم خانه راځي. د فتنګر ډلې چې په آسیا کې خاصا روسیه کې کوم پیښه وشو په افغانستان کې کوم پیښه وشو دا ټول په دې شاهدان دي. په سند او دلیل مونږ ثابتولی شو چې هغه کې تاجکستان او پاکستان اتباع داخل و. مونږ خپل رسالت ادا کړی پاکستان او تاجکستان حمایت کوي. تاسو باندې اسناد لرئ؟ مونږ دا خبره کوو چې د افغانستان کې داعش نه حضور لري او نه دلته مدیریت کیږي. مدیریت یې د بهر نه دی. مونږ په سند دا ویلی شو چې د تا سندونه څه ښکاره کوي چې د داعش تنظیم برنامه ملاتړ له کوم هیوادونو څخه کیږي؟ هغه خو یو ډیر لوی موضوع ده چې باید په هیوادونو سره شریک شي. البته ما ویل چې په دې کوم اخیرو کوم پیښې شوی و په آسیا کې یا خاصا افغانستان کې یو پیښه هم وشو دې کې د پاکستان او د تاجکستان اتباع داخل و. نور اسلامي امارات الحمدلله داسې داعش ځپلې دي، فتنهګر عناصر شر و فساد نن افغانستان کې امنیت دی چې چا ګمان هم نه راځي چې دلته یو څوک وي چې دلته زموږ امنیت مختل کړي. اما همدا هیوادونه دواړه بیا له تاسو څخه اندېښنه لري. پاکستان به هره ورځ جونې وایي چې په کله چې افغانستان کې سیاسي تحول راغلی دی پاکستان کې ټي ټي پي رشد کړی دی او پاکستان امن شوی. تاجکستان وایي چې داعش په افغانستان کې زیاتوالی پیدا کړی او دوی د خپل امنیت څخه په تړاو اندېښنې لري. په پولو کې دوی کله تمریناتي او کله پوځي مانورونه هم حتی ترسره کوي. یو یادونه وکړم چې دا اتهامات ټول بې اساس دي. تر اوسه پورې یو دلیل دوی نه دی ثابت کړی چې ګواکې افغانستان نه د ټي ټي پي وي که داعش وي که یو څوک وي. راځئ په سند یې خبرې وکړي. البته دا خبره مونږ ارزوو چې کیدای شي د دوی د امنیتي ځواکونو کمزورتیا وي، د هغوی عدم مسؤلیت پذیري وي. زما خاوره ده، ما یې امنیت تامین کړی دی او هیچ چاته نه ګواښ دی او نه خپل ولس ته مونږ ثابت کړی دی چې الحمدلله امنیت تامین دی. نور چا مسؤلیت مونږ په غاړه نه لرو. هغوی د خپل امنیت تامین کړي، د خپل خاورې امنیت تامین کړي. آسیا یې نام نه کړی دی، زموږ افغانستان هم. ما درته ویل چې دغسې پیښې و چې د پاکستان او تاجکستان اتباع داخل و. مونږ بیا هم ورته وایو چې خپل امنیت تامین کړي، خپل مسؤولین دې ویښ کړي، خپل امنیتي ځواکونه دې پیاوړي کړي، خپل امنیت تامین کړي، خپل بوج په بل چا واناچوي. او شخصا دغه هیوادونه په مونږ بوج شوی دي. اکثر داسې واقعیت دی چې د دوی اتباع داخل دي په دې پیښو کې. بیا هم ما ویلی دي چې غواړو چې سیمې هیوادونو سره بهترینه تعامل په امنیتي برخو کې په سیاسي تجارتي اقتصادي ډګر کې ولرو او لروي او کوشش کوو چې یو نیم مشکلات راځي هم هغه په تفاهم سره حل کړو. البته دغه دوی هیوادونه کې مشکلات شته دي، هغوی دې باید خپله بیاکتنه وکړي او خپل مواقف او دغه اتهامات چې دوی کوي دا غیر معقولانه خبرې دي چې بار بار په افغانستان اتهام کوي. ټي ټي پي مسله یو ځل بیا تیره ورځ پر همدې باندې بحث شوی دی چې ټي ټي پي له افغانستان څخه پاکستان ته ور اوړي او تاسو هم ځواب ورکوئ. فکر کوي پاکستاني چارواکو ولې ستاسو ځواب ته قناعت غاړه نه ږدي؟ دا به د هغوی مشکل وي. ما وویل چې الحمدلله هغه امنیت تامین شوی دی چې افغانانو ته هم دا معلوم شوی دی، نړیوالو ته هم معلوم شو، د سیمې هیوادونو ته عملا دا ثابت شوی دی. افغانستان اسلامي امارات امنیتي ځواکونه او د دوی رهبري توانېدلی چې هغه امنیت تامین کړي چې نه چا د پاره ګواښ وي، نه د افغانستان د خاورې، نه د بل چا په منافع باندې کار وشي. دا مونږ په عمل کې ثابت کړی دی. دوی هم ګوري او کېدای شي دغه اتهامات چې راځي دا بې اساس اتهامات دي. دغه تصامیم غیر معقولانه او غیر سنجول شوی تصامیم دي چې دوی زمونږ په خلاف خبرې کوي چې ګواکې افغانستان ناامنه دي. البته بیا هم وایم چې زمونږ ولس یې ګوري، نړیوالې ګوري چې افغانستان اسلامي امارت د واکمنۍ نه وروسته هم د امنیت په تامین کې، هم د جرایم په ګراف ټیټولو کې، هم د مخدراتو کې،
یو مهم موضوع ده تاسو ته به معلومی چې څومره لاستوړنې مونږ لرو د افغانستان اسلامي ر یو له مهمو لاستوړنو څخه د مخدر توکو پر وړاندې مبارزه موضوع ده. امنیت ده، هغه امنیت تامین شوی دی چې ټول نړۍ ورته حیران دي چې مونږ څومره ژمنه افغانستان ول سره کړی و چې امنیت تامینو نه تامین شو. مخدره توکي چیرته ورسید؟ افغانستان یو مرکزی هیواد شو چې نور هیوادونو ته ترافیک کول، قاچاق به کول. نن الحمدلله قاچاق هم ختم شوی دی، جرایم هم ختم شو، کوم مشکلات چې هغه هم حل شوی دی الحمدلله. هغه امنیت تامین شوی دی چې په دغه یو کال کې د داش پوړان باندې تاسو څومره عملیات کړی، عیني ولی مودي کومونی دی نیولی؟ د فتنکارو عناصر او خوارج متعلق باید دا وایم چې په لومړی دوه کارونو کې الحمدلله دوی داسې تصفیه شوې دي چې د دوی نه فزیکي حضور مونږ کتلی شو، نه هم مرئي کتلی شو، نه هم د دوی مراکز ګورو. څومره چې دوی مخفیګاوي و دلته څومره مراکز و، هغې ټول د لمنځه وړلی دي، وړل شوي دي. او دوی اکثر بندیان هم دي، او که چیرې دوی مقاومت کړی دلته وژل شوی هم دي. د هېڅ ډلې ټپلې حضور په افغانستان کې نه منو. کسایی که بندیستان در عملیات که شما اجرا کردین، شما گفتین بازداشت هم کردین، کسایی که از کدام کشور هست؟ قبلا هم براتون گفتم که کشورهای منطقه داخل بوده، اطبایشان داخل مشخصا بوده. که بگوین کسایی که در زندانهای شما هستن و در حملات در افغانستان دست داشتن و شما بازداشت کردین، طبیعت کدام کشور دارن؟ این سوالی سم میشه که از مجایسی شما بپرسین، مربوط از زوم میشه چون اداره زندانی مستقل است. البته ما گفتم که قطعات خاصی پلیس بازداشت خود پلیس کردن، گفتم قطعات خاصی پلیس عملیات خود را داشتن. در سال اول دوم تصفیه شده، سال سوم چیزی نبوده. البته در سال اول دوم بعضی اطبای کشورهای منطقه شخصا که شما پرسان میکنین، بازم میگم مشکل نیست، کشور تاجیکستان، کشور پاکستان داخل بوده، بندی هایشان شاید عالی هم باشه. البته این موضوع گفتم بزرگتر از این است که مسئله صحبت کنم، شاید مجایسی به شما وضاحتی در این مورد بده. البته امروز میگم باز هم از استیج اعلان میکنم، زمانی که یک ماه قبل مجلس تقدیر از مسئولین امنیتی در وزارت داخل از سه ارگان جور شده بود به هدایت مقام رهبری، دوجا از طرف خلیفه سپه بیده الله از استیج بزرگ اعلان شد که فعالیت حضور گروه عناصر شر و فساد و فتنگر دوایش و خوارج الحمدلله در افغانستان تصفیه شده. درست. و اطمینان را به ملت خود داده، به کل کشورهای منطقه و به همه جهانیان داده. انشاءالله هیچ نگران در این بخش نداریم. در بخش اختطاف دستاورتان چیست؟ اختطاف الحمدلله که سال اول تصفیه شده بود. اختطاف کدام باندای بزرگی که اینجا متاسفانه در اداره قبلی از طرف جهات‌های مختلفی حمایت میشد بود، الحمدلله بعد از این تصفیه شده. امروز این یک خوشخبری خوب است که برای ملت بگیم که امروز هیچ قضیه اختطاف ما نداریم. چند قضایی که بود الحمدلله دو نیم صد عملیات سال گذشته علیه اختطافچی ها شده بود که دو تقریبا حدود 80 نفر بندی شده و حدود 34 مشخصا 34 نفر کشته شده بود. دیگه چقدر کسایی که اختطاف شده بود الحمدلله آزاد شدن. در قضیه اختطاف هم همچنان که امنیت اطمینان دادیم، اختطاف هم همین رقم اطمینان میتیم که تا امروز یک قضیه هم نیست. در برابر از مواد مخدر چقدر مبارزه تان جدی است؟ مواد مخدر واقعا یک مسئله جهانی بود که از اداره قبلی به ما ارث مانده بود، ولی الحمدلله مبارزه قاطع، مبارزه جدی به محض یک فرمانی که از طرف عالی قدر امین المؤمنین شیخ سپه فیض الله صادر شد، وزارت داخله یک رهبری بسیار سالم و مدیریت حکیمانه کرد که با امکانات کم، با وقت کم، با ظرفیت کم الحمدلله که پدیده مواد مخدر را از افغانستان برچید. معتادین در حدود میلیون ها معتادین بود، لک ها معتادین بود که شما شاهد هستین. امارت اسلامی افغانستان اکثر انرژی خود را بودجهش مصرف ازو کرد. امروز معتادین تداوی میشه، امروز معتادین در زمانی که تداوی میشه حرفه های خوبی را یاد میگیرن که داینده یک شخصی سالم برای جامعه پیش شوه. و الحمدلله که بهترین دستاوردار در قسمت مواد مخدر داریم که این اعتراف جامعه جهانی هم بوده، اعتراف همه ملت هم بوده. بعضی جهت ها هست که سوی زن را ایجاد میکنه، ولی جای را نمیگیره، حقیقتا نمیشه که آفتاب را به انگشتا پنهان کرد. الحمدلله که در قسمت مواد مخدر هم دستاوردهای خوردی داریم. قانصب در صفوف نیروهای امنیتی وزارت داخله خانم‌ها هست؟ ما قبلا هم بارها گفتیم که وجود خانم ها ضروری است. امارت اسلامی افغانستان یک نظام اسلامی است و جامعه افغانستان یک جامعه اسلامی است. نمیشه که خدمات مرد را زن اجرا کنه. طبعا از مرد را بخش مرد اجرا میکنه و ناسیه را مناس اجرا میکنه. اما اکنون شاید در حدود 2000 که مشخصا تعدادی 1999 افراد پلیسی و ناسیه در چوکات وزارت داخله کار میکنه که نیازمندی های ما در بخش های امنیتی، در بخش های پاسپورت، در بخش های خدماتی، خواستن در بخش های بازرسی ها یگان تلاشی هایی که میشه، الحمدلله که ما در همه بخش ها در بندرها داریم طبق اوناس خدمت میکنن، جلب و جذب مالی در ارتقای ظرفیتشان مصروف بودن.
شدن، جلب و جذب هم کردن، طبق نیازمندی ها هست انشالله که طبق نیازمندی ها شاید دیگه هم جلب و جذب کنه. قانون سب جذب و جذب دارین؟ چرا نه، جلب و جذب مثلا طبق معیارهای منظور شده وزارت امور داخله و پلان های استراتژیک وزارت داخله جلب و جذب در حدود سال گذشته 35-40,000 نفر جلب و جذب شده. بسیار جزا تشکر که فرصت گذاشتن قانون سب. ممنون، سلامت باشید. از شما بیننده های عزیز خیلی تشکر تا این دم ما را همراهی کردن. وقت بخیر. We'll be right back.